په دې کې ما صد ولیکي یا صد په وینډوز کې 2 نمبر رااله په ور کې 2 بیا ولی ما ولیکي په مثال دې کې 2 نمبر لیکي 2 بیا مې علي ولیکي د علي 2 نمبر نه دلته 2 بیا هم د جان د ولیکي دومره رااله دومره ګور ما تاسو ته وایي چې د ټیبل راوځي مینیو ختمیږي په ټیبل کې کلیک کوئ مینیو واپس راځي نو د ټیبل کې اوله مینیو راچکي دا یو ډیزاین هر ډیزاین چې تاسو په دې کې خوښ دی هغه ډیزاین انتخاب کړئ دی بیا ورکړئ په هیډر رو یعنی دا کوم ډیزاین چې تا ورکړی د ټایټل ته یې مه ورکړو ساده یې کړه ور یې کړه صحیح شو ټوټل نو د اخرنۍ لیکه ډبله کړه ګوره ډبله یې کړله یعنی تاسو ته معلومېږي چې د اخري لیکه صحیح ده بیا د بینډډ رو یعنی دا لیکې ځینې ختم کړه نرۍ نرۍ لیکې ته ما تاسو ته رو وایي ګوره ساده یې کړه رو ورکړه ساده یې کړه نرۍ لیکه ورکړه فسټ کالم یعنی اوله ډبه خط یې پنډ کړه نری یې کړه پنډ یې کړه نری یې کړه لاست کالم یعنی اخري ډبه خط یې پنډ کړه نری یې کړه پنډ یې کړه نری بینډډ کالم یعنی هره ډبه واضح کړه جلا جلا یې کړه دا جلا جلا بیا شیډینګ دی زه ورته هم دې خانې ته زه دا رنګ ورکوم راسه کلیک کړو دې خانې ته زه دا رنګ ورکوم راسه کلیک کړو نو هر رنګ چې ستا خوښ دی هغه ورکړه صحیح شو بل ما تاسو ته ویل په باډر کې دا بقایا شیان چې دي هغه موږ مخته وایو دا ځای پرون موږ تاسو وویل اوس بیا په دې کې صرف اور صرف دغه دوه ویل کېږي ګوره ډیګنور ډون باډر یعنې ولیکه ورکړه اپ باډر یعنې پر سر یې ورکړه دا یو څوک فیل یې ته داسې کولی شي چې په هغه کې د کانټا علامه ولګوي که رنګ ورکوي راسه سور رنګ ورکړه صحیح شو نو در دا ځای به تاسو پریکټس کوئ نو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته